هر تر کابل پورې ټول پلونه او پلچکونه چې اساسي ترمیم غواړي یا نیمه ترمیم غواړي د هغو په یو اصولي ډول قرارداد ورسره وکړو. له دوی څخه بیخي ډېره زیاته مننه چې له ټول ولس سره، له ټول هیواد سره او په لزابلي ولس سره د همکاري په ډول همدغه پل رغولی دی. هیله لرو چې دغه نور د قرارداد په ډول پلونه هم په اساسي توګه ترمیم سي. د لوړ تناژ بارونکو موټرو کنټرول ته موږ په بشپړه توګه ژمن یو. په همدغه اساس د اسلامي امارت له بشپړ حاکمیت وروسته تر اوسه پورې په هیواد کې 8 شاوخوا فعال ترازوګان لرو، او په سږ کال کې همدغه تعداد 50 ترازوګانو ته رسوو. د درانه وزن هیڅ چاته په هیڅ صورت اجازه نشته.